السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. گرانو محترمو عزتمندو او قدردانو هغه ملګرو چې تاسو د کتاب سنت د دعوت په خاطر د مختلفو ګروپونو اډمینی کوي، اډمینانو ملګرو تاسو یقینا په یو ډیر مزیدار کار کې مصروف یاست. د دې کار په قدر باندې مؤمنان ملګری پوهیږي او هر څوک نه پوهیږي، او د دې کار فایده په دنیا کې نه ښکاره کیږي الا دا چې خلک په موږ باندې امبار امبار خاورې راوارته وي او په آخرت کې رب العالمین ملاقات ته لاړ شو. الله دې وکړي چې دا د الله دپاره وي، نو ډیره فایده لري. ورنو تاسو ته یو نصیحت دا دی چې اولا په ځان کې ډیر سخت اخلاص پیدا کړئ، دا کار یوازې د الله رب العالمین د رضا په خاطر وکړئ. دوهم نمبر، داسې شینه نشر کوي خواري کوي چې هغه اخلاقي طور او شرعي طریقې سره بالکل برابر وي. که چېرته د شرع څخه په ټکر کې وي، هغې د خورولو د نشرولو هغې نه سخت اجتناب وکړئ. په درېیم پړاو کې مؤمنانو ورونو خپل ځان له هم عملي جامه ورکړئ. کوم شیونه چې موږ او تاسو دین ګڼو، دعوتی ګڼو او د جنت اسباب او د بل د خیر ذریعه ګڼو، باید چې خپله هم په هغې باندې کلک عمل وکړو، ځکه یوازې علم بغیر د عمل نه هیڅ معنا نه ورکوي، په شان د هغه جسد دی چې روح پکې نه وي. څلورم نمبر، زما مؤمنانو ورونو خیال کوئ چې په نورو فتنو کې مصروفه نشه، نورو فتنو نه به سخت اجتناب کوئ. او پنځم نمبر، ګران ورونو په دې ګروپونو کې زموږ سره څرنګه چې هلکان موجود دي، همدغه شانتې ډېرې زیاتې جنکۍ دي، چې دا خبره د تاسو څخه پټه نه ده پاتې. خو چې څنګه په هلکانو کې ښه او بد وي، دغه شانتې په جنکو کې هم وي. یقینا ډېرې مؤمنانې او متدینې او په کتاب و سنت پوهه او د کتاب و سنت د علم د زده کولو په خاطر او د کتاب و سنت سره مینه لرونکي خویندې پکې موجودې دي. الله دې داسې مؤمنانې جنکۍ لا ډېرې کړي، لکه څنګه چې خوله رضی الله تعالی عنها وه، او یا د هغه په شمول باندې نورې صحابیاتې جنکۍ. یقینا داسې متدینې او دیندار جنکۍ پکې شته، او الله دې دی ډېرې کړي. دا زموږ خویندې دي او موږ ته محترمې دي، لکه سارا د ابراهیم علیه السلام چې وه. خو د دې په څنګ کې داسې جنکۍ هم شته دی چې تلیفون صرف د هغو د زندګۍ او د عادت د جوړولو یوه طریقه ده، او په دې باندې صرف خپل وس وخت پاس کوي او د تلیفون د نقصاناتو څخه هیڅ قسمه ډډه نه کوي. کله د پردو سړو سره خبرې کول، پردو سړو ته مختلف قسمه نظمونه، داسې نظمونه چې اواز یې دا نوم یې د نظم وي، باقي د سندرو نه ډېر زیات نقصان لري. د هغو استعمال یا چاته لیږل، او کله خپل تصویران چاته لیږل، او کله د نور چا نه تصویران راغوښتل، او په مختلفو نرمو الفاظو باندې د خلکو په زړونو کې د فتنې پیدا کولو لپاره تخمونه کوي. نو لهذا اډمینانو ملګرو، د الله نه ویریږئ. هغه جنکۍ چې د تاسو سره رابطې کوي، بس قدر ضرورت د هغې جواب او د ضرورت نه ایسته بالکل اجتناب کول، حتی که چې سلام رالیږي سلام جواب مه ورکوئ. وجه دا ده چې د دیو دا سلام موږ او تاسو ته په ټلیفون کې سبب د فتنې ګرځېږي، او ټلیفون خلوت دی. خلوت د پردو ښځو سره ناروا او حرام کار دی. خبره ډېره اوږده شوله، خو راځئ چې په دې خپل دعوت کی جنت تلاړ شو، او له د ټولو هغه کارونو، ګناهونو، شکونو او شبهاتو څخه ډډه وکړو کوم چې موږ الله رب العالمین ته داغمن کوي او خړوي، او کوم چې زموږ نظر د رب العالمین په مخ کې ټوټوي او د رب رضا رانه اخلي او جهنم ته مو بیایي. الله رب العالمین دې ما زما په شمول ټول مؤمنان ملګري او تاسو اډمینان رونه او په دې ګروپونو کې په اخلاص پاتې کېدونکي مؤمنان رونه او خویندې، الله رب العالمین دې موږ دینداره او جنتیان جوړ کړي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.